منزو او ټول ملګری به ان شاء الله د فیسبوک دلاره او د موبایل دلاره به ان شاء الله مون خبرو او پاګه کې به هم ان شاء الله یو خوندور او پرنور مشوره ان شاء الله کوو اوس بلنه ورکوم د فدا متحره د بیجرګې صدر پښتخر صدر نثار احمد خلیل صاحب ته خواسته چې مون سره خپل خوندور شعرونه شریک کړي زخو د ټولو نړمبه خېګړه د وطن ادبی څنګه برخه کال ته ډیره ډیره مبارکي ورکوم په دې خولي محفل را جوړولو او زه خو دې محفل ته په لومړي ځل راغلم او دومره خوشحالي مې محسوس کړ او دومره ښایسته الفاظ مې واورېدل چې اوس دا خپل الفاظ ویل رانه مزم نه راکوي او زه د صدر په اجازت سره دا خپل څو شعرونه تاسو ته ډالۍ کوم چې د مینې ابتدا مې په سلګو شوه چې د مینې ابتدا مې په سلګو شوه راغلې هله زما سا چې په وتو شوه چې د مینې ابتدا مې په سلګو شوه راغلې هله زما سا چې په وتو شوه او خدایا دومره بې وسي شوه لرو بر کې خدایا دومره بې وسي شوه لرو بر کې د پښتون وینا هر ځای پتوی دور شو ډیر لاوا دا کلام مطلب ورکوټه کلام دی تمامش په ورته بیدار پاتې شو تمامش په ورته بیدار پاتې شوم د یو دیدار په انتظار پاتې شوم ډیر شو او نصیب خواري په دیدن ماړ شو نصیب خواری په دیدن ماړ شو یو ز کمبخت په نصیب خوار پاتې شوم او د فراق اوخ کی می بهیږي په مخ د فراق اوخ کی می بهیږي په مخ په ویر غوغا په های ګوکار پاتې شوم او ماویل زړه به می قرار عمومي ماویل زړه به می قرار عمومي د زړه بیمار په زړه بیمار پاتې شوم او حسی ملافی د وفا کولی حسی ملافی د وفا کولی تش په نامه باندې نثار پاتې شو.